بسم الله الرحمن الرحیم. ټایم ټیبل ته رالمه 22nd August remote app and desktop connections and sound. نن به انشاءالله یو کلاس لو نایټ شیفت 10 PM. حاضر رالمه کنټرول پینل ته. تیر درس کې مو ریجنل لینګویج زده کو. د کې به انشاءالله remote app and desktop connection او sound دوه اپلیټ زده کوو. remote app and desktop connection په تور من تاسو کولای شئ چې خپل remote app and desktop connection هم منیج کړئ. Connect to desktops and programs at your workplace. تاسو کولای شئ چې په ورک پلیس کې ډیسکټاپ سره ځان کنیکټ کړئ. کله چې تاسو هغه URL درکې کوم کنیکشن URL شي تاسو ته به کنیکشن URL درکې کنیکشن URL به تاسو کوم ځای کې پیسټ کړئ. سیټ اپ ا نیو کنیکشن باندې به کلیک کړئ. دې ځای کې به تاسو کنیکشن URL پیسټ ورته کړئ. ریموټ اپ اینڈ ډیسکټاپ کنیکشن څه ته ویلی شي تاسو کلیک کړئ. دې پاړه باندې به تاسو دلته معلومات درکړي. صحیح ده؟ خو دا دومره یوزیج نه دی او دومره استعمالیږي نه. ساوند ته راځمه. ساوند کې ما سره زما د سیسټم ټول ساوندونه هلته موجود دي. سیټینګز او چینجز یې زه دې ځای نه کولی شم. فار ایگزامپل بعضې وخت ستا ساوند کار نه کوي نو ساوند ته راځه دې ځای کې سیټ کولی شي. یا فار ایگزامپل بعضې وخت زه ریکارډینګ کومه زما ساوند سیسټم ته نه ځي نو زه به ساوند ته راځم دې ځای کې به ریکارډینګ کې سیټینګ کوم. خو زه فرست راځم پلی بیک ته. دې ځای کې ماته څه شو کېږي دې ځای کې زه کولی شم چې د خپل لیپټاپ سپیکر چیک کړم چې آیا زما کوم سپیکر کار کوي او کوم کار نه کوي. تاسو به دې آیکن باندې کلیک کوئ او کنفیګر به واخلئ. کله مو چې کنفیګر واخیسته ټیسټ باندې به کلیک کوئ. ګوره زما دواړه کار کوي. لیفټ باندې کلیک کا نو تاسو ته به لیفټ کار کوي. رایټ باندې کلیک کا تاسو ته به رایټ کار کوي. نیکسټ باندې کلیک کا فرنٹ لیفټ اینډ رایټ باندې کلیک کا دواړه برته مخکې راشي. دا نیکسټ کا او دا فینیش کا نو دواړه تاسو ته څنګه شو سیټ شو. بیا دې پروپرټي تاسو هم کتلی شي. پروپرټیز باندې کلیک کا نیم یې چینج کړئ نیم یې هم چینج کولی شي. یا فار ایگزامپل آیکن یې چینج کړئ آیکن یې هم چینج کولی شي. همدارنګه فار ایگزامپل کنټرولر انفارمیشن دې پروپرټي ته راشه. فار ایگزامپل بعضې وخت ستا سپیکر کار نه کوي تاسو کولی شئ چې ډرایور ورته هم اپډیټ کړئ. پروپرټیز ته به تاسو راشي او دې کې به راشي ډرایور ته. ډرایور کې به ډرایور ډیټیلز باندې کلیک کړئ. تاسو کولی شئ چې کله تاسو نیټ سره کنیکټ استئ اپډیټ ډرایور هم ورته والی دې ځای تاسو هم اپډیټ کولی شئ. this device use this device enable دا اوس ما سره enable دی که نه. بعضې وخت دا ډسیبل وي تاسو به enable اخلئ. لیبل ما سره پکې موجود دی. لیبلو ته زه انتخابولی شم. که بیلنس باندې مې کلیک کړو دې ځای کې زه لیفټ والا هم انتخابولی شم او رایټ والا هم. بل ما سره افیکټس دی. افیکټس کې زه کولی شم سیسټم افیکټس کنفیګریشن ډسیبل سیسټم افیکټس. بعضې وخت کې تاسو ډرایور انسټال کړئ یا داسې یو اپلیکیشن انسټال کړئ چې هغه ستا سپیکر باندې لوډ راولي نو تاسو به ډسیبل سیسټم افیکټ باندې کلیک کړئ. ایډوانس ته راځم. دې ځای کې زه کولی شم چې زما سپیکر بعضې وخت سلو وي دومره وي داسې وي ګورئ ډېر سلو دی. زه یم فار ایگزامپل دا راته های کا تاسو به ورته های واخلئ. صحیح ده که نه؟ ایکسکلوسیو موډ ایکسکلوسیو وایي خاص ته یا ځانګړي ته. دې کې به ما سره دوه اپشن دي. allow applications to take exclusive control of this device. بل اپشن څه شی دی give exclusive mode application priority. فار ایگزامپل بعضې وخت تاسو آډیو پلی کوئ او بل خواته ویډیو پلی کوئ. زه یم دواړه دې ما ته اټ ټایم لګیږي نو تاسو دې کې چیک ولګوئ. یا زه یم فار ایگزامپل بعضې وخت ویډیو لګیا وي نو هغه د آډیو والا چې کوم ساوندز دي هغه آډیو والا دې ما ته په دې کې نه چلیږي. دې ته وایي allow applications to take exclusive control of this device. که ته چې دا ریسټور راته کار څه ریسټور یې راته کړو نو زما دومره بای ډیفالټ دی او دې کې دوه چیکونه لګېدلي دي. دا اوکې دا ما سره پلی بیک. ریکارډینګ ته زه راځم. دې ځای کې ما سره څه موجود دي دې ځای کې چې زما کوم انپوټ اواز سیسټم ته ورځي هغه سیټینګز دلته کولی شم چې آیا فار ایگزامپل ایکسټرنل مایک کنیکټ دی یا فار ایگزامپل لیپټاپ سپیکرز دي همدارنګه هیډفونې دي لاین والا او یا سټیرو میکس دی. خو سیټ ډیفالټ هغه لیپټاپ سپیکرز دي. زه یم فار ایگزامپل کوم چې ډسکنیکټ دی هغه ماته مه شو کوه. رایټ کلیک به وکړي شو ډسکنیکټ نه به کلیک ایسته کړي. بیا رایټ کلیک کوم شو ډسیبل ډیوایسز. فار ایگزامپل تاسو سره هغه دوه موجود دي خو ډسیبل دي. شو ډسیبل باندې به کلیک کړي تاسو بیا شو شي. زه یم نه شو ډسکنیکټډ دا خو له ما سره اوس کنیکټ شوي هم نه دي. صحیح ده؟ بیا دې پروپرټي دلته هم کتی شي. هماغه پروپرټي ده.
ساوندز ته رالمه دې کې ما سره دنیا ساوندونه موجود دي فار ایگزامپل اسټریک ته رالمه ټیسټ critical battery alarm داسې دی critical stop دا critical stop کوم وي فار ایگزامپل زرن ته رالمه دې ځای کې ته ما غلط نوم ولیکو انټر دغه اواز چینجول غواړې نو ته به critical stop باندې به کلیک کړي او زه ورته فار ایگزامپل رینګ آوټ راته راکړه دا به راته راکړي صحیح شوه د رالم فار ایگزامپل دا به راته راکړي صحیح ده که نه همدغه شان زه کولی شم چې دې کې نور هم انتخاب کړم فار ایگزامپل کله چې وینډوز لوګون کیږي ټیسټ باندې به کلیک کړي صحیح شو دا هم ورته چینج کولی شي دې ځای نه چینج کړه یا فار ایگزامپل براوز باندې کلیک کوم دغه ساوندونه تاسو سره دلته هم موجود دي خو دې دپاره به تاسو ویو والا ساوند جوړوئ ډبلیو ای وي والا که فار ایگزامپل تاسو سره ډبلیو ای وي والا فایل وي آډیو تاسو کولی شئ چې هغه هم ورته انتخاب کړئ لکه بعضې کسان داسې وي چې کله سیسټم لګوي او سیسټم ته لاګون کیږي نو دور باندې بسم الله اواز پرېښوي هغه یې کوم ځای نه پرېښوي هغه یې همدغه براوز نه پرېښوي ډبلیو ای وي والا فایل وي انتخاب یې کړي اپلای کلیک کړي وینډوز لوګون باندې وي صحیح ده دلته ما سره بلا دنیا دی ګورئ ورته دې کې به ماته هر یو چینج کیږي فار ایگزامپل دا مې ورته واخیستو دې سره هر یو چینج شو دا وګورئ دا دې کې هر یو چینج کیږي دې کې یعنی مطلب دا یو ګروپ دی ګوره دې کې داسې دي صحیح ده ډیوایس چې کله کنیکټ شي یو اس بي کنیکټ کوي فار ایگزامپل ډیوایس ډسکنیکټ فار ایگزامپل یو اس بي ډسکنیکټ کوي یا فار ایگزامپل ایکسټرنل هارډ ډیسک وي یا میموري کارډ وي دغه شان کېږي صحیح شو دې کې فار ایگزامپل تاسو چینجز وکړو دې ځای نه مو ته فار ایگزامپل دا انتخاب کړو دې ته فار ایگزامپل دا مو انتخاب کړو دا مو سیف کړه ځان سره فار ایگزامپل دې نوم باندې ما دا ځان سره سیف کړم زه غواړم چې دا ډیلیټ کړم څه شو مای ساوند سکیم دا دی زه غواړم چې دا ډیلیټ کړم ډیلیټ یس ډیلیټ شو راته پلی وینډوز سټارټ اپ ساوند کله چې زه لیپټاپ ولګوم او لیپټاپ ته لوګین شم ماته یو قسم اواز راکوي کوم شان اواز راکوي دا تاسو دلته ښکاري وینډوز لوګون کې دا یو دا زمانه دی په کار پلی وینډوز سټارټ اپ ساوند نه به کلیک ایسته کړي اپلای به کلیک چې کله تاسو لوګون کېږي تاسو ته به هغه ساوند نه درکوي یا فار ایگزامپل پاسورډ ځای ته چې کله تاسو راځئ تاسو چې کله پاسورډ ټایپ کوئ دې نه مخکې تاسو ته یو ساوند درکوي هغه مې نه دی په کار دې نه کلیک ایسته کړه صحیح ده کمیونیکیشنز ته رالمه فار ایگزامپل کله تاسو ته کال راځي ساوند سره څه چلو کړي میوټ آل ادر ساوندز فار ایگزامپل تاسو ویډیو پلی کړې ده آډیو هم پلی کړې ده داسې نور څه هم کړي دي زه هم دا هر څه دي میوټ شي چې کله ماته کال راغی ټلیفون کال فار ایگزامپل 80% دی راته غلی شي او 50% دی راته غلی شي اوکې مې کلیک کړو دا موږ سره ریموټ اپ اینډ ډیسکټاپ کنیکشن او ساوند هیله کوم چې په دې باندې پوه شوي یاست